سلام زمو خبری ساعت خرغلاست نن دوشنبه د سلواغې دولسمه چې د فبروري له لومړۍ نیټې سره سمون لري. په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی. سیاسي جوړجاړي په هیواد کې د فساد د زیاتوالي لامل. له ترهګرۍ سره پرګډې مبارزې د ګیری دولت شده. له ترهګرۍ سره پرګډې مبارزې د کابل او نوی ډهلي ټینګار. د ټاکنیزو اصلاحاتو د نه راتلو په تړاو خبرداری. د پاکستان له لارې په وارداتو کې 40% کموالی. او په سوریه کې د ولسي وګړو د حقونو پر نقص اندېښنې. اوس هم پوره خبرونه وایم. سمې ولا جلازی له ادارې فساد سره د مبارزې بنسټونه وایي د ملي یووالي د حکومت جوړجاړي د دې لامل شوي چې په هیواد کې د فساد لوی دوسیې په سمه توګه ونه څېړل شي. له ادارې فساد سره د مبارزې عالي اداره خبرداری ورکوي. سیاسي فشارونه او په دې برخه کې به د حکومت کمزورتیاوې په هیواد کې د فساد د پراختیا لامل شي. په دې منځ کې له ادارې فساد سره د مبارزې د څارنې او ارزونې ګډه خپلواکه اداره له فساد سره د مبارزې په برخه کې د حکومت کارونه د قناعت وړ نه بولي او په پایلو یې اندېښنه څرګندوي. اداري فساد داسې ښکارنده ده چې افغانستان ورسره مخامخ دی. د ملي یووالي حکومت د کار له پایله په هیواد کې د اداري فساد او د فساد د لویو دوسیو د څېړلو هڅې پیل شوې، خو تر اوسه هم د دغو دوسیو د پایلو څرنګوالی نه دی روښانه شوی. با توجه به گستردگی فساد اداري در افغانستان، فعالیت های حکومت وحدت ملی بسنده نیست، کافی نیست و این فعالیت ها بسیار به شکل پراگنده بوده. به خاطر مبارزه سیستماتیک علیه فساد اداری باید یک استراتژی بسیار جامع و قوی با توجه به نیازهای کشور و همچنین تجارب موفق بین المللی وجود داشته باشه که نداره. په هیواد کې د کابل بانک د کړکیچ د ښار جوړولو وزارت او سمارټ ښارګوټي دوسیې په هیواد کې د اداري فساد لویې بېلګې دي. له اداري فساد سره د مبارزې عالي اداره هم د دغو دوسیو په نه څېړلو کې د ملي یووالي حکومت پر ناغېړۍ نیوکه کوي. مسئله که ای پیش برد ای دوسیا و قضاهای مهم فساد اداری را تحت شای خود قرار داد، من فکر میکنم مسئلات های سیاسی است که گریبانگیر دولت شده و چون در این قضایا افراد و رجال و شخصیت های دولتی و غیره دخیل هستند، ای باعث از این شده که طور شاید و باید قضایا تداوم نیابه، تحریک نشه و یا به مراجع عدلی و قضایی سپرده نشه. لبل خویش مرنوری سونزی هم په هیواد که دیداری فساد پراختیا لامیلی ندیم. تأخیر زیاد در امر ایجاد کابینه، همچنین تأخیر زیاد در تقرر والیا و تداوم سرپرستی ها تا اوکنون به شمول لوی سارنوالی و بعضی ادارات و نهادهای دیگه باعث یک نوع خودسری، یک نوع بیباوری کارمندای دولتی و مردم و در نتیجه باعث ضعف مبارزه با فساد اداری هم شده. د اداري فساد ډېری دوسیې د لویې څارنوالۍ لخوا څېړل کېږي. دغه اداره له ډېرې مودې راهیسې د سرپرست لخوا اداره کېږي چې دا کار په هیواد کې د فساد پراختیا یو لامل کېدای شي. یکی از عمدهترین عوامل بر مبارزه بر فساد اداری که مانع شده نبود لوی سارنوالی است، به خاطر که لوی سارنوالی نهاد است که مستقیما با مبارزه با فساد اداری نقش میتونه داشته باشه. از آنجایی که این نهاد توسط از این نهاد میتونه عدالت تامین شود، لذا نبود لوی سارنوال رابطه مستقیم برای عدم مبارزه با فساد اداری داره. هیچ نوع یک دوسیه را ما در اداری لوی سارنوالی سراخ نداریم که در التوا قرار داشته باشه و در عین زمان دوسیه کابل بانک، دوسیه وزارت شهرسازی و مسکن و دوسیه پشتنی بانک به مانند از این صدها دوسیه دیگر توسط لوی سارنوالی تحقیقاتش تکمیل شده و به محاکم معرفی شدن و دوسیه وزارت شهرسازی و مسکن هم فعلا در محکمه است، منتظر فیصله قضایی هستیم در هویسه. افغانستان د اداري فساد له پلوه په لوړه کچه کې دی. له دې سره سره داسې ښکاري افغانستان باید اوږده لاره کچ کړي تر څو له دغې ناوړه ښکارندې څخه خلاصون ومومي.
په کندهار ولایت کې اوس هم 130 ښوونځي تړلې دي. د کندهار د پوهنې رئیس وایي دا ښوونځي د دولت د مخالفو وسلوالو د ګواښونو او ناامنیو له امله تړلې دي. نوموړی وایي دا ښوونځي په کندهار ښار او ولسوالیو کې تړلې دي، بلخوا د کندهار په ریګستان او شورابک ولسوالۍ کې هیڅ ښوونځي هم نه دي پرانستي. د کندهار په ښار ولسوالۍ کې د ښوونځیو د تړل کېدو په اړه اندېښنې. د کندهار د ولایتي شورا غړي وایي د کندهار په ښار ولسوالۍ کې د نجونو او هلکانو 1015 ښوونځي تړلي دي. دوی د پوهنې له وزارت څخه غواړي چې دغو ښوونځیو په بیرته پرانیستو کې بې پامي ونه کړي. په مرکز کې د ځینې سلیکوي برخوردو پر اساس باندې چې د کندهار سره یو خاص نه پوهېږم چې مشکل لري که څنګه دی، هغه تشکیل چې د کندهار د ضرورت وړ دی او کندهار ضرورت ورته لري تر اوسه پورې هغه تشکیل موږ ته نه دی رامنظور کړی چې د هغه تشکیل پر اساس باندې موږ هغه بندې ښوونځي خلاصې کړو. له بل خوا د کندهار ولایت یو شمېر اوسېدونکي هم وایي دوی د ښوونځیو له کمک سره مخامخ دي. که یو هم ځینې چې دي په ښه حالت کې دي او ځینې چې دي په بد حالت کې دي، هغه شکایتونه کړي دي خو مګر د ځینو شکایتونه قبول شوي دي او د ځینو دانه دي قبول شوي. که څه هم د کندهار د پوهنې رئیس دامنې چې د پاسه 130 ښوونځي په نوموړي ولایت کې د دولت د مخالفو وسلوالو د ګواښونو او ناامنیو له امله تړلي دي، خو وایي د دغو ښوونځیو د بیرته پرانیستو لپاره هڅې روانې دي. دا مهال موږ د تشکیل له مخې د ښوونځي یو بل علت د تړلو دا هم دی چې ځینې ښوونځي موږ په تشکیل کې لرو، په د کاغذ پر مخ یې لرو، ولې تشکیل یې نه لرو؟ د دې لامل هم دی چې موږ هغه ښوونځي نه سو فعاله کولی، یعنې د هغه دپاره یو معلم په تشکیل کې نه لرو. زموږ دا مهال 115 ښوونځي لا اوس هم په 50 برنامو کې تړلي پاتې دي. د کندهار ریګستان او شورابک هغه ولسوالۍ دي چې په وروستیو کلونو کې په دغو سیمو کې هیڅ یو ښوونځی پرانیستی نه و. د حکومت اجرایوي رئیس عبدالله عبدالله نن په نوې ډهلي کې د هند له لومړي وزیر سره وکتل. د اجرایوي رئیس د سیاسي چارو او نړیوالو اړیکو سلاحکار وایي هند په افغانستان کې د امنیت د ټینګښت په اړه مهمې ژمنې کړې دي، بلخوا کابل له نوې ډهلي سره یو هوکړه لیک لاسلیک کړ چې له مخې یې له دې وروسته افغان او هندي ډیپلوماټان دواړو هیوادونو ته د سفر لپاره ویزې ته اړتیا نه لري. نوگفته های کابل و دهلی نو یک بار دیگر میان مقام های دو کشور رد و بدل می شوند. مبارزه در برابر هراس افغانی یکی از موارد مهم گفتگو میان مقام های هر دو کشور است. اما در کنار این محور اصلی گفتگوها میان رئیس اجراییه و نخست وزیر هند چه بوده است؟ مسائل منطقه‌ای و به خصوص همکاری هند و افغانستان و ایران در استفاده از بندر چابهار از محور دیگه بود که در این نشست به بحث گرفته شد. باورهای مقام های افغان این هستند که هند از رهگذر امنیتی و اقتصادی برای افغانستان از اهمیت ویژه‌ای برخوردار است. بر علاوه گزیک روی کمک های اقتصادی هند صحبت شد، درخواست رئیس بجایه ای بود که کمک های هند در عرصه زیربنایی ادامه بیافه، بر علاوه از او که یک سلسله پروژه هایی را که تاثیر مثبت فوری دارند هندوستان روی دست گرفته. همچنان روی مسائل امنیتی، پیشرفتهایی که در عرصه مذاکرات صلح، گسترش همکاری های چند جانبه، مسائل منطقوی و مسائل بین المللی به صورت مشخص صحبت شد. هند به ویژه در سالهای اخیر برای افغانستان یکی از کشورهای مهم همکار بوده است و در روزهای اخیر کمک نظامی دهلی نو به کابل روابط این دو کشور را گرمتر ساخته است. اکنون هر دو کشور برای پیکار در برابر هراس افغانی هم صدا هستند. شریف امیری، تلو نیوز، دهلی جدید. اجرایی ریاست خبرداری ورکوي په ټاکنو کې له سمونو او د نویو کمیشنرانو له ټاکلو پرته هیڅ ډول ټاکنې نه ترسره کیږي. د اجرایی ریاست د ویان مرستیال وایي د نویو کمیشنرانو د غوراوي کمیټه به ډیر ژر خپل کار پیل کړي او حکومت به له دریو قانوني لارو څخه یوه وکاروي. بلخوا د ټاکنو خپلوه کمیسون وایي له افغان دولت سره یې په هوکړه کې هڅه کوي چې د ټاکنو د نیټې پر سر کار وکړي او نړیوالو همکارانو هم په دې اړه شین څراغ ښکاره کړی دی. بلخوا د افغانستان د ازادو او عادلانه د ټاکنو بنسټ له حکومت غواړي چې وخت بې ځایه تیر نه کړي او ډېر ژر د ټاکنیزو سمونو په اړه خپل روښانه دریځ اعلان کړي.
د ټاکنیز نظام اصلاح د ملي ولی حکومت یو اصلي ژمنه ده. خود دغه حکومت له جوړې دود څخه د پاسې یو کال په تیریدو سره دغه اصلاحات نه دی عملی شوی. که څه هم په ځلون ویل شوی چې پارلماني انتخابات به د ټاکنیزو کمیسیونونو د نویو غړو له خوا ترسره شي، خو د انتخاباتو خپلواک کمیسیون په پخوانیو غړو سره د پارلماني ټاکنو د ترسره کولو لپاره تیاری نیسي. دغه کمیسیون یو غړی وایي ولسمشر هم له دوی سره ژمنه کړې او نړیوالې ټولنې هم له ټاکنو سره د مرستې لپاره شین چراغ ښودلی دی. چون دولت از گذشته آمادگی خود را رئیس جمهور افغانستان اعلان کرده و ما در تفاهم با دولت افغانستان تلاش مایی است که در هفته آینده بتانیم سر تقویم انتخابات که نیاز به بودجه است روی تقویم کار داریم، اما انگی میخواییم داشته باشیم با دولت و شرکای بین ملی ما که شرکای بین ملی ما یک قسمت جان چراغ سبز نشان دادن. د ولسی جرګه لخوا د ولسمشر د تقنینی فرمان ردول د ټاکنو د خپلواک کمیسیون لپاره هیله منونکی وو او له همدې امله دغه کمیسیون د راتلونکو کارونو لپاره تیاری نیسیم. دولت افغانستان بدون از اینکه با کمیسیون مزق انتخابات مشوره بکنه قانون جور کردن، قانون فرمان تقنینی دادن که در جز صلاحیت رئیس جمهور افغانستان بود، اما پارلمان افغانستان رد کردش. من فکر میکنم که بعد از این همین بحث از اینکه مردم نمیخواهد منتفی است. خود ملی یوالی حکومت یو برخه خبرداری ورکوي چې د ټاکنیز نظام اصلاحات د ملی یوالی حکومت د رامنځته کېدو یو مهم اصل دی او د اصلاحاتو له راتلو پرته به په هیواد کې انتخابات ترسره نشي. انتخابات نظام 100% اصلاح کیږي. هر ډول انتخابات تر اصلاحاتو وروسته دي. له وسنیو کمیشنرانو سره موږ هیڅ ډول انتخابات ته نه ځو. هر ډول انتخابات د نوې کمیشنرانو تر راتک او د اصلاحاتو تر راتک ورسته دي. اجرایی ریاستوی د ملي یوالي حکومت مشران د ټاکنیز نظام د اصلاح په اړه پر دریو حقوقي ټکو یو شر نظر لري او ډیر ضرب د غوراوي کمیټه خپل کار پیل کړي. درې قانوني حل لارې موجود دي. د دغو درو څخه یو انتخابي رچې پر اساس به د غوراوي د کمیټې کار بیرته پیل شي. لابل خود افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو بنسټ له حکومت غواړي په ټاکنیز نظام کې د اصلاحاتو پر واسطو کې ځندونه کړي. حکومت هر چیزو تر باید د قسمت تکلیف اصلاحات انتخاباتی و باید موضع‌گیری خود روشن بکنه. از حالت گفتارها و سخنهای بسیار زیبا باید برن و به طرف عمل و اقدامات برن و هر چیزو تر فرمان تقنی دیگه را که بایستی باید از مسائل متعدد دیگه بسته اصلاحات انتخاباتی که میسون اصلاحات استفاده بکنن و برای انتخابات پارلمانی افغانستان ما باید دقیقا اصلاحات را هم در قوانین، هم در ساختارها و هم در لایه های تکنیکی باید بوجود بیاریم. د ولسی جرګه لخوا د ولسمشر د فرمان لاره د ولوروسته د ټاکنیز نظام اصلاحات له بندون سره مخامخ شول او د ټاکنیزو کمیسیونونو د نوی غړو د غوراوي کمیټې هم خپل کار ودروه. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون لخوا د انتخاباتو د وخت له اعلان وروسته ولسمشر دفتر هم تر اوسه په دې اړه روښانه دریز نه ته اعلان کړی. جنرال مراد علی مراد وی طالبانو د بغلان پر دند غوری او دند شهاب الدین کې کلکی مورچلی جوړ کړی دی. د هیواد د لوی درستیز مرستیال وی د افغان ځواکونو په هوایی او ځمکنیو بریدونو کې د دښمن څو مورچلی د افغان پوځیانو لاسته ورغلی دی. نوموړی زیاتوي طالبان د تیښتې په حال کې دي او په وروستیو نښتو کې د طالبانو د یوه قمندان په ګډون 15 طالبان وژل شوي دي. د بغلان عملیات و ورځې تیریږي، خو تر اوسه هم طالبان له افغان ځواکونو سره جنګیږي. هوایي ځواکونه هم د دغو پوځیانو مرستې ته ورځي. په دغو بریدونو کې له سپکو او درنو وسلو څخه کار اخیستل کیږي. د پوځ لوی درستیز مرستیال وایي د محمد داود په نوم د طالبانو یو مشهور قمندان له خپلو 15 غړو سره په دغه برید کې وژل سوي دي. عملیات امروز بسیار به خوبی پیش میره. امیل عزیزی که با شما صحبت میکنم، یکی از قماندانای بسیار مشهور طالبا به نام محمد داود و افرادش با تعداد 5 نفر یک جای کشته شدند. جنرال مراد علی مراد وای تر اوسه طالبان ته درانه مرګ ژوبله وخته ده او د ډنډغوري سیمه په څو برخو کې د دغه ډلې مرکزونه ویجاړ شوی دي او همدارس افغان پوځیان د پرمختګ په حال کې دي. ډنډغوري یک ساحه بسیار کلان است و اراضی بسیار مغلق دارن که متاسفانه از سنگرهای بسیار مستحکم را که ایجاد کرده بود، خطای اولشان که نقطه مقاومت اصلیشان بودن اونا شکست خورده و به می قسم عملیات به پیشرویشان ادامه میده. نوموړی که هم په بغلان که د طالبانو د پیاوړو مرکزونو خبره کوي، خو وایي افغان ځواکونه د پرمختګ او طالبان د تیښتې په حال کې دي. بیا هم ښه راغلاست.
په کابل کې د ځانمرګي برید له امله 9 تنه ووژل شول او 12 نور ټپیان شول. د کورنۍ چارو وزارت وایي ځانمرګي برید کوونکي پر ځان پورې تړلې چاودېدونکي توکي د سرحدي او عامه نظم د ځواکونو مرکز ته نږدې وچاودول. د دې پیښې په مړو ټپیانو کې ملکي وګړي هم شامل دي. د دوشنبې ورځې له غرمې وروسته یو ځانمرګي برید کوونکي په کابل کې د سرحدي پولیسو پر مرکز برید وکړ. په دغه پوځي مرکز کې پر سرحدي ځواکونو سربیره د عامه نظم پولیس هم فعالیت لري. ویل کېږي چې بریدګر غوښتل دې پوځي اډې ته ننوځي، خو له هغه وروسته چې په دروازه کې د پوځیانو لخوا وپېژندل شو، د دغې دروازې په مخ کې چاودېدونکي توکي وچاودول. زمانی که انفجار رخ داد ما رفتیم سعی کردیم سه چهار نفر هم دیگه افتاده بود. دیگه زخمی هم بود که یک دفعه بود که امبولانس ها آمدن و کلا بردن. د کورنۍ چارو وزارت وایي په مړو او ټپیانو کې ملکي خلک هم شامل دي. اجرایي رئیس عبدالعبدالله چې په ترهګرۍ ضد ناسته کې د ګډون لپاره هند ته تللی، د دې برید په غندلو سره د دغه راز بریدونو د پلانونکو پر محاکمې ټینګار کوي. خاص ما دولت یې نمیست که هر چې زودتر جلو از این کارا را بگیرد. مردم مسکین بیچاره را از این حالت خلاص کنه تا که این حالت باشه. په افغانستان کې د وروستیو میاشتو د تاوتریخوالو له امله تر ډیره ملکي کسان قرباني شوي دي. د ملګرو ملتونو سازمان د یو راپورټ له مخې یوازې د 2015 میلادي کال د اګست او اکتوبر په میاشتو کې په هیواد کې په 6000 امنیتي پیښو کې څه د پاسه 3600 ملکي کسان مړه او ټپیان شوي دي. د هیواد د لویدیځې برخې خبریالان او لیکوال له حکومته غواړي چې د خبریال او لیکوال زبیر خاکسار د وژل کېدو مسله په جدي ډول وڅېړي. د هیواد وتلی شاعر او لیکوال زبیر خاکسار د جمعې په ورځ په جلال آباد کې د یو شمیر وسلوالو کسانو لخوا ووژل شو. محمد زبیر خاکسار له دیرشو کلونو راهیسې له ننګرهار ملي راډیو تلویزیون سره د خبریال په توګه کار کړی و. هغه ادبیات لوستي وو او شاعري هم کوله. که تناس هم و خو کله ناکله یې توندې خبرې هم کولې او په جلال آباد کې د خپل سر وسلوالو تر څنګ له ناقانونۍ ځورېده. ده به په هر وخت کې خلک خوشحاله ساتل، هېڅکله ده د خفګان احساس نه دی کړی. نم لیدنه کوله ملګري راسره و، د ولایت معاون صاحب مخ راواړه او ماته ویلی وی چې ډېر زیات بې خونده دی، نن مجلس ډېر زیات بې خونده دی. خاک سار نشته ده او سبا به دغه مجلس او دغه ننسري به هېڅ خوند ولري. دا ننګرهار د ولایتي شورا رئیس نیوکه لري چې لا تر اوسه هم ولایتي ادارې د خبریال زبیر خاکسار قاتلین نه دي نیولي. په وختونه مې مرکزی دولت او محلي چارواکو را داده چې څومره زر کولی شي د زبیر خاکسار قاتلین پیدا او قانون منګولو ته وسپاري. محمد زبیر خاکسار چې د ننګرهار پوهنتون د ژبو او ادبیاتو پوهنځي پښتو څانګه یې لوستې به د 50 کالو په عمر د تیرې جمعې ماسخوتن 8 بجې د نامعلومه وسلوالو له لوري د دې ولایت په سره رود ولسوالۍ کې په ډزو سره ووژل شو. بلخوا د بلخ یو شمیر مدني بنسټونه او خبریالان له حکومت غواړي هغه کسان تر نیولو وروسته محاکمه کړي چې د خبریالانو پر وړاندې تاوتریخوالی کوي. دوی 2016 کال د خبریالانو لپاره بد پایل ګڼي او وایي یوازې په یوه میاشت کې 8 خبریالان او د رسنیو کارکوونکي وژل شوي دي چې دا د خبریالانو حکومت ته د خطر زنګ بلل کېږي. بلخوا درې وسلوال کسان پرون په مزار شریف کې د ارزو تلویزیون د مرستیال کور ته ننوتل او هغه سخت وډباوه. دغه کسان په دې ځای کې راغونډ شوي او له حکومت څخه غواړي د خبریالانو امنیت ته پام وکړي. دوی وایي په تېرې یوه میاشت کې پر خبریالانو تاوتریخوالی زیات شوی او دا د خبریالانو او حکومت لپاره د خطر زنګ دی. ما شاهد هستیم که سال 2016 خونین ترین سال برای همه رسانه ها در سطح کشور هستند که به ما در این سال 8 خبرنگار از دست دادیم. ما از ناحیه خیلی نگران هستیم. از نهادهای امنیتی می خواهیم که کسایی که بالای خبرنگارا عمله می کنند و یا مورد تهدید قرار می تند باید اینا هر چی زودتر شناسایی شود. په وروستۍ پیښه کې په مزار شریف ښار کې د ارزو شبکې مرستیال د ناپېژاندو کسانو لخوا له وهلو ټکولو څخه وروسته په مرګ وګواښل شو چې دغې پیښې خبریالان اندېښمن کړي دي. سه نفر از افراد مسلح ناگهان شب هنگام وارد خانه میشد و بلافاصله سلاح خود را به شقیقه کسی میگذارند و تهدید میکنند، تهدید به مرگ به شدیدترین وجه. و اینها چشم و دست ها و چشم و پاها و که همه جا را میبندند و مدت 3 ساعت مورد شکنجه و آزار و اذیت و تهدید قرار بدن. له خبریالانو دفاع کوونکي ادارې د خبریالانو په وړاندې تاوتریخوالی د منلو وړ نه ګڼي او له حکومت څخه غواړي د خبریالانو د ځاني امنیت ساتلو لپاره لا زیاتې هڅې وکړي.
خواستم از حکومت محلی برخواسته به واسه اینکه یکی از مقامات بلندپایه امنیتی بیاید بگه به مسخره بگیره این حادثه را، بیان ثابت بسازن و در کارشان تنبلی و کاهلی از خود نشان نتن و تامین امنیت بکنه برای خبرنگارا، حداقل برای شهروندا. واقعا این یک مسئله است که ارگان های امنیتی باید جدن به این مسئله بپردازن و هرچی زودتر نتیجه تحقیقاتشان با رسانه ها شریک بسازن. پا بلخ ولایت کې د مدني ټولنې ادارې هم د خبریالانو په وړاندې د تاوتریخوالي او غندنه کوي او هغه یو ناوړه عمل بولي. تا دینا تای مدنی بلخ ضمن از که این عمل تقبیه میکنه خواهان دادخواهی است، خواهان پیگیری جدی است و این حرکتی که صورت گرفته بالای معاون شبکه آرزو، ما فکر میکنم این در حقیقت یک اهانت است بر خانواده نهادهای مدنی افغانستان و خانواده رسانه ها که نهادهای مدنی به هیچ منطق این موضوع را نمیتونه بپذیره و در برابرش ایستادگی خواهد کرد، دادخواهی خواهد کرد تا مقامات بلند و حتی تا مرکز. تیره یوه میاشت د هیواد خبریالانو لپاره تر ټولو خونړۍ میاشت بلل شوې ده چې په دې موده کې اته تنه خبریالان وژل شوي دي. د همدغه خبرونو دوام. په اروپایي هیوادونو کې شاوخوا لس زره کډوال ماشومان تری تم شوي دي. د اروپایي ټولنې پولیس وایي شاوخوا لس زره ماشومان چې له خپلو کورنیو سره یو ځای اروپایي ټولنې ته رسېدلي خو تر ثبت وروسته تری تم شوي او دا ټولنه هیڅ نه پوهېږي چې دا ماشومان چیرې او په څه حالت کې دي. د اروپایي ټولنې رئیس وایي یوازې 15,000 کډوال ماشومان په ایټالیا او کابوزر نور هم په سویډن کې بېدرکه دي. د اروپایي ټولنې دغه چارواکي ګارډین ورځپاڼې ته ویلي په اروپا کې د انسانانو قاچاق کوونکي د دغه راز ماشومانو په لټه کې دي، خو د اروپا امنیتي چارواکي نه پوهېږي چې دا ماشومان چیرته تللي دي. چنین چیزی بعید نیست، به خصوص در وضعیت آشفتگی که در چند ماه اخیر به وجود آمد و موجی از پناهندگان در کشورهای اروپایی سرازیر شد. مشخصا گروه های قاچاق هم در اینجا فعال میشه و متاسفانه کسانی هستند که کودکان شکار میکنه و اعضای بدن از اینا را در بازار آزاد بر حال در تجارت اعضای بدن انسان میفروشه و یک درآمد بسیار پرمنفعت برای از اونا هست. لابل خدا سندیخ نشته چه پورکوشه ماشومانه که افغان ماشومان همشته. مجموع 10,000 را کنار رقم میتن با توجه به رقمی که سال گذشته البته اعلام شد، از مجموع مهاجرین خود به کشورهای اروپایی رسانده بود 20% مربوط به افغان ها میشد و در میان از این کودک ها هم رقم بلندی از افغان ها خواهد بود. در یونسف د شمیرو له مخې په 2015 میلادي کال کې کابو شپږ ویزره ماشومان له خپلو کورنیو پرته اروپا ته تللي او ماشومان د ښو کډوالو 20% جوړوي چې اروپا ته رسېدلي دي. د ملي دفاع وزارت سرپرست وایي افغان دولت به هغه مهال بریالی شي چې جګړه له کلو او بانډو څخه بهر کړي. د ملي دفاع وزارت سرپرست چې په هرات کې د پوځ د سرتیرو په منځ کې خبرې کولې وویل د افغانستان جګړه له بهره اداره کیږي او دا جګړه به ګاونډي هیوادونه هم زیانمن کړي. د ملي دفاع وزارت سرپرست وایي د افغانانو دښمنان په افغانستان کې جګړه له بهره پلانوي او د جګړې دوام د افغانانو غوښتنه نه ده. نوموړی وایي د جګړې دوام به د سیمې په تیره بیا د ګاونډیو هیوادونو پر امنیت ناوړه اغیزه ولري او په اوسن کې د افغانستان بری له کلیوالو سیمو څخه د جګړو او نښتو په بهر کولو کې دی. دشمنان افغانستان در قریه ها و شهرهای افغانستان و به امنی و به شکاتی زد بزنند. امروز با باخانه های مختلفی که جنگ در افغانستان شعله جنگ در افغانستان تازه نگه داشته می شد، هر فرد افغان، هر طفل، زن و مرد افغانی را می فهمند که این ریشه ها از کجا آمده. د ملي دفاع وزارت سرپرست چې د لویدیځې حوزې د امنیتي وضعیت د څېړلو لپاره هرات ولایت ته تللی ټینګار کوي. افغان حکومت تصمیم نیولی چې د سولې خبرې او د امنیت د ټینګښت مشري په خپله افغان وکړي. و یقین دارم که با تلاش های مشترک همه این کشور به صلح، ثبات و امنیت دائمی خواهد برسند. ما فقط ضرورت داریم که با قاطعیت با دشمن ها برخورد بکنیم، با محبت با مردم برخورد بکنیم و بالاخره مشکلاتی را که داریم به دست خود حل بکنیم. کمک دنیا را کار داریم و اراده باید از خود ما باشه. هغه زیاتوي افغان ځواکونو په ننګرهار کې داعش جنګیالي ځپلي دي او افغانان به نور دغو ترهګرو ته د فعالیت اجازه ورنه کړي. له همدې خبر سره په لمر کې زموږ خبرونه پای ته رسیږي. نورو خبرونو ته په ټولنیوز کې دوام ورکوو.
د بغلان ولایت د برېښنا رئیس وایي د دولت مخالف وسلوالو د برېښنا د پایو د ویجاړولو لپاره هڅې ډېرې کړې دي. بلخوا د ډنډغوري سیمې اوسېدونکي وایي د برېښنا د جریان په بندېدو سره اوس طالب پلوي کسان هڅه کوي چې د برېښنا پایې اره کړي. په بغلان کې د برېښنا د نورو ستنو د غورځولو لپاره هڅې د بغلان ولایت د ډنډ شهابالدین سیمې اوسېدونکي وایي طالبانو په دغه سیمه کې د برېښنا یوه بله ستنه هم اره کړې او هڅه کوي دغه ستنه هم راوغورځوي. دلته یو پایه والوزوله او یو یې اره کړې ده. د ورځې مخکې چې یو بله پایه م اره کړې ده پسې د ډنډ شهابالدین په ساحه کې د سیند په غاړه کې هغه پایه موقعیت لري. په بغلان کې د برېښنا شرکت مسؤولین د خبر تاییدوي. پایه د امید موقعیت بین چکریو بین قریه کتبخیل که پایه 494 ما هست در لب دریا دریای کندوز ای توسط مخالفین با امرای پل و عره شده. دغه اندېښنې په داسې حال کې څرګندېږي چې یوه اونۍ مخکې طالبانو د پل خمري په شهابالدین سیمه کې د برېښنا د یوې ستنې په غورځولو سره کابل ته د برېښنا بهیر پرې کړ او تر اوسه افغان پوځیان نه دي توانېدلي چې دغې ویجاړې سوې پایه ته ځان ورسوي. د بنسټونو ترمنځ د همغږۍ او همکارۍ نشتوالی او همدارنګه پروژې کارونه د دې لامل شوي چې د ښځو حالت ښه نه شي. د ښځو چارو وزیر د دې مطلب په څرګندولو سره له ټولو بنسټونو او ګوندونو غواړي چې په همغږي ډول کار وکړي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي هم په ټولنه کې د میرمنو پر اغېزناکې ونډې ټینګار کوي. د ښځو چارو وزیر وایي له دې سره سره چې په تېرې یوه نیمه لسیزه کې په هیواد کې زیات شمېر ادارې او ګوندونه رامنځته شوي، خو د نه همغږۍ له امله ډېری دغه ادارې په دې نه دي توانېدل چې په هیواد کې د ښځو د وضعیت پر ښه والي اغېزمن رول ولري. تمام احزاب سیاسی، نهادها، سازمانها بشینن به یک تفاهم برسن که چطور میتونن در این قسمت برای رشد خانم ها، برای تقویت خانم ها کار کنن. تنها به نام نباشه زن در سازمان های سیاسی. لابل خدای ولسی جرګی یوش مرګړی د هیواد له میرمنو غواړي په خپل او د راتلونکو نسلونو په ژوندانه کې د بدلون لپاره په جدي توګه کار وکړي. هدف ما از همگرایی است. شما باید انتخاب کنید خواهران عزیز و برادران محترم. شما میخواین سیاست انزواگرایانه که زن در امو چوکات محدود خودش و مرد در چوکات محدود خودش که هیچ یک امو به اصطلاح از جایگاه سنتی خود علاقمند شکستاندنش نباشه در اونجا قرار داشته باشین، یا شما میخواین که همگرا و همدیگر پذیر برای موفقیت کار کنین؟ هیچ جامعه نمیتونه بر رفاه برسه مگر ای که زنان در اون نقش نداشته باشن. یو شمېر ګوندونه په دغو ګوندونو کې د میرمنو پر پیکرول په نیوکې سره د هیواد له میرمنو غواړي له ګوندونو سره د دښمنۍ نظریاتو ته د پای ټکی کېږدي. شرکت در احزاب سیاسی معنایش امیست که مسئله جندر وسعت داده شوه، حمایت از حقوق زنان وسعت داده شوه به سطح امطور که در پلاکات شما گفته میشه به سطح یک اجندای ملی و نه صرف یک اجندای زنانه. داسې باور کېږي چې په هیواد کې ګوندونه لا ښې مخینې برخمن دي او د هیواد میرمنې هم د هغه څه له امله چې اوزاري استفاده بلل کېږي د دغو ګوندونو غړیتوب نه ترلاسه کوي. خو د دوو طرحو له مخې چې د ټاکنیز نظام د اصلاح د ځانګړې کمیسیون لخوا د انتخاباتي نظام د سمونو لپاره وړاندې شوي، ګوندونو ته ونډه ورکړل شوې ده. ریزا ګل به د درملنې لپاره ډېر ژر ترکیې ته ولېږدول شي. د عامې روغتیا وزارت وایي ترکیې ته د ریزا ګل د لیږلو ټول تیاري نیول شوي دي او ترکیې په وړیا ډول د ریزا ګل د درملنې لپاره تیاری ښودلی دی. بلخوا د افغانستان د بشري حقونو سازمان په دې اړه د عامې روغتیا وزارت په مدیریت کې په ناغېړي تورنوي. د امیر اختیار وزارت وایي ترکیې ته د ریزا ګل د لیږدولو لپاره ټول چمتووالی نیول شوي او دغه میرمن به ډېر ژر ترکیې ته د درملنې لپاره ولېږل شي. در قسمت گرفتن پاسپورت و بعضی مسائل دیگه از وزارت خارجه که وزارت صحتامه البته این وظیفه را داشت و به همین زودی ها خلاص هم شده تقریبا، فقط منتظر هدایت هستیم که یا به طرف ترکیه برن. از وزارت خارجه سیدام اسمش سیدامد با ما خدمت استر روز میش خدمت امره خیر زحمت هم کشید، شب و روز زحمت کشید. اینجا ما تو سفارش گفت که پاسپورت شو بده بخیر که اینا روان کنیم بخیر بره به چیز به ترکیه، مریضش ضعیف میشه روز به روز ضعیف شده، الان ضعیف میشه.
ټاکل شوی ریزګول په لومړي سر کې کیو روختون ته ولېګل شیم، خو دغه میرمن د کابل له هوایي ډګر څخه یو خصوصي روختون ته ولېګدول شوم. وزارت ویل د وزارت سره له همغه پرته د میرمن نوموړي روختون ته لېږدول شوی دم. د دغه خصوصي روختون مسؤلین او هغه کسان چې د میرمنې په لېږدولو کې مرسته کړې وایي لا ډېر انتظار وروسته مجبور شول چې نوموړي دغه روختون ته ولېږدوي. خو د ریزګول کورنۍ وایي دوی له الوتکې څخه له کوزیدو وروسته سملاسي دغه روختون ته ولېږدول شول. مقابل که آمادی مخون اولاد نمی مخون اولاد کس نمیشناختی یکی آماد دیگه زنه بود گفت بریم شما میر برم چیز شب خانه میبرم از اونجا میبرم چیز و روان میکنیم بخیر به ترکیه گفتم بخیر مام راضی هست میکار مام آمادم با میکار آمادم دیگه چون همراه ما آبانگی هم نشده بود بعدن که ما اطلاع گرفتیم از مزار شریف که مریض انتقال کرده بود تیاره آمده باز شفاخانه شهر کابل خود تمامش چون زیر اثر ماست ما پرسان کردیم شفاخانه نشنال یا شفاخانه چی نبود دولتی نبودن اما در شفاخانه شخصی که باز پرسان کردیم گفتن که مریض جوی انتقال داده شد توسط جامعه مدنی اما تو یک چیز برای ما گفتن ما که بمز از یک خبر شنیم دارت وزیر سوی به این بود که بدل جوی مریض رفتیم لابل خود افغانستان د بشری حقوقو د سازمان رئیس د همي روغتیا وزارت لمزار څخه کابل ته د ریزګول په لیکدولو کې په کمزوري مدیریت تورنوي ولی دولت دومره کمزور شو چې د دوی د دغه یو حساس مریض چې هغه عاجل تداوی ته ضرورت لري دا ولی ویوړل شي او دغه څومره کمربندونه چې د میدان هوایی په لارو کې دي د نه دا څنګه تیر شو نو زه فکر کوم چې دا هر چا دا کار کړی وي دا یو مسؤلیت لري او د دې مسؤلیت پوښتنه ترینه باید وشي او ولس ورځ مخکې د فاریاب ولایت په غورماچ ولسوالۍ کې د ریزګول خاوند د هغې پوزه په چاقو پرې کړم. داسې نیوکې کېږي چې ولې دغه میرمن بې له ځنډه کابل ته ونه لېږدول شوم. اوس نوموړې په کابل کې د درملنې په تمه ده. بیا هم ښه راغلاست، اوس هم پام وکړئ بهرنیو خبرونو ته. کومو کسانو چې بشري حقونه تر پښو لاندې کړي باید د سولې په خبرو کې نه وي. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو څانګه په سوریه کې د ملکي وګړو په بد حالت اندېښنه څرګندوي او وایي کومو ډلو چې په سوریه کې بشري حقونه تر پښو لاندې کړي د سولې په خبرو کې به ونډه ورنه کړل شي. بلخوا د سولې په خبرو کې د سوریې د حکومت استازی وایي د سوریې د حکومت د ړنګېدو لپاره یو شمېر هېوادونه په دې هېواد کې له ترهګرو ملاتړ کوي. په جنیف کې د سوری حکومت له استازو او دغه حکومت له مخالفانو سره د ملګرو ملتونو د سازمان د استازي د جلا جلا لیدنو په درشل کې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو سازمان په سوریه کې د ولسي وګړو پر ناوړه وضعیت اندېښنه څرګندوي. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو سازمان رئیس وایي چې په لوی لاس د ولسي وګړو په نښه کول او په کلابندو سیمو کې د هغوی وږي ساتل جنګي جرمونه دي او د دغو جنایتونو کوونکي باید د سوریې د سولې په خبرو کې برخه ونه لري. که دغه جنایتونه د محکمې لخوا ثبت شي نه یوازې جنګي جرمونه بلل کېږي بلکې د بشریت پر وړاندې جنایتونه دي. په سوریه کې هغه لسګونه زره چې په خپل سرې توګه نیول شوي دي باید له ځنډ پرته خوشي کړی شي. اخوا د امریکا د بهرنیو چارو وزیر له ټولو ښکېلو خواوو غواړي چې له فرصته ګټه واخلي او د سوریې د کړکېچ د پای ته رسولو لپاره پر یوې سیاسي حل لارې سره سلا شي. له سیاسي خبرو اترو پرته بل هیڅ غوراوی د سوریې کړکېچ پای ته نشي رسولی. د خبرو له دوام پرته به په سوریه کې د وینو تویدل دوام ولري. ټول کورونه او بنسټونه به له خاورو سره خاورې شي. ټاکل شوی د سټیفن ډیمسټورا د سوریې حکومت له استازو او دغه حکومت له مخالفو ډلو سره په جلا جلا توګه خبرې وکړي. که څه هم د سوریې حکومت مخالفان چې د سعودي له ملاتړ برخمن دي پر خپلو وارد مخه شرطونو ټینګار کوي، خو د سوریې حکومت استازي وایي چې په دې تړاو به د ملګرو ملتونو له استازي سره خبرې وکړي. د کیوبا ولسمشر راول کاسترو د یو رسمي سفر لپاره فرانسې ته ولاړ. په تیرو دوه لسیزو کې نوموړی د کیوبا لومړی ولسمشر دی چې اروپا ته سفر کوي. کیوبا په دې وروستیو کې پریکړه کړې چې د نړۍ له هېوادونو سره خپلې اړیکې پراخې کړي. اخو د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان په یو رسمي سفر لاتینی امریکا ته ولاړ. نوموړی نن چیلي ته ولاړ او ټاکل شوی ده وروسته پیرو او اکوادور ته هم ولاړ شي. د دې سفر موخه د لاتینی امریکا له هېوادونو سره د ترکیې د اقتصادي اړیکو پراختیا بلل شوې ده. او په واتیکان کې د ماشومانو په ګډون سلګونو کسانو په یو لړ مراسمو کې د سولې لپاره دعا وکړه. په دې مراسمو کې د نړۍ د کاتولیکانو مشر پاپ فرانسیس هم ګډون درلود. بیا
بیا هم کراغ لسوسن پا مکره اقتصادی خبرونو ته. د سوداګرۍ او صنایع خونې د پاکستان د کراچۍ بندر له لارې هېواد ته په سلو کې څلوېښت د سوداګریزو توکو د کموالي خبر ورکوي. د دې خونو چارواکي وایي په تېر یوه کال کې د پاکستان لخوا د ستونزو د رامنځته کېدو او همدارنګه د دواړو هېوادونو ترمنځ د سیاسي ترینګلتیاو له امله ډېر شمېر افغان سوداګر غواړي چې له نورو لارو په ځانګړي ډول د بندر عباس له لارې خپل توکي افغانستان ته ولېږدوي. د سوداګرۍ او صنایعو خونو چارواکي وایي چې له پاکستان سره د افغانستان د سوداګرۍ ارزښت څه باندې دوه میلیارده ډالر و، خو اوسمهال د سیاسي ستونزو له امله له پاکستان سره د افغانستان د سوداګرۍ ارزښت راټیټ شوی دی. د سوداګرۍ او صنایعو خونو د چارواکو په وینا پاکستان تل د افغانستان د وارداتو او صادراتو پر وړاندې ستونزې جوړې کړي دي او سوداګر غواړي له نورو هیوادونو د اړتیا وړ توکي راوارد کړي، چې له همدې امله پاکستاني کارخونې او سوداګر له زیانونو سره مخامخ شوي دي. در حال باید کوشش شود که از حقوق ترانزیتی افغانستان مطابق کنوانسیون های بین المللی، مطابق موافقت نامه و تفاهم نامه‌ای که بین کشورها وجود داره، باید از حقوق افغانستان دفاع شود و مسائل سیاسی و تجارتی از هم باید جدا باشه. روابط تجارتی ما هر قدر با کشورهای همسایه و منطقه بهتر و خوبتر باشه، به نفع افغانستان است. اخوا یو شمیر سوداګر او د صنایع خاوندان وایي چې نور هیوادونه د افغانستان د وارداتي توکو لپاره د پاکستان په پرتله ډیر امکانات برابروي. کار کردن که تاجر افغانی، صنعتکار افغانی مواد را که وارد میخوان بکنن به افغانستان از طریق بندر چابهار و بندر عباس ایران وارد کنن، به خاطر از لحاظ سهولت های زیاد را که به اختیار تاجر و صنعتکار افغانی میمانن ایران. دیگه مشکلاتی را که پاکستان شما میبینید سالها است که امرای افغان ها و تاجر افغانی دارن، که ما شاهد بودیم که موادای که تاجر افغانی از طریق بندر کراچی می آوردن متوقف شدن او طرف مرز یا به خود بندر متوقف شدن، که حتی همو تاریخ از اونا گذشتن که بیشتری اموال افغانی خراب شدن، نتونستن داخل افغانستان بیارن یا آوردن همینجا کلا اونا را از بین بردن. د سوداګر او صنایع خونو چارواکي وایي چې افغان سوداګر د کراچۍ او واګه په بندرونو کې د پاکستان لخوا د ستونزو د جوړولو له امله اړ دي چې سوداګري ستوکي په لوړ لګښت او د زیات وخت په اخیستو سره له عباس بندره نورو هیوادونو ته ولېږدوي. دوی له افغان حکومت غواړي چې د دوی د ستونزو اواري ته په جدي توګه پاملرنه وکړي. سږکال د تازه میوو او سابو صادرات 15% پنځه ویشت سلنه ډیر شوی دی. د سوداګرۍ او صنایعو خونو چارواکي وایي افغان بزګرو وکولی شول چې خپل ډیر محصولات د منځنۍ آسیا هیوادونو ته صادر کړي. بلخوا د کرنې د برخې یو شمیر کارپوهان وایي د افغانستان سابه او میوې ښه کیفیت لري او حکومت باید د بسته‌بندۍ د معیاري مرکزونو او د سړو خونو په جوړولو سره د دې محصولاتو د زیاتوالي زمینه مساعده کړي. د سوداګرۍ او صنایعو خونو چارواکي د تازه میوو او سبو د صادراتو پر زیاتوالي په خوښۍ سره وایي چې له ترانزیټي ستونزو د معیاري بسته‌بندۍ له نشتوالي او د لارې په اوږدو کې په ناقانونه توګه د پیسو له اخیستو سره سره 200 زره ټنه تازه میوه او 300 زره ټنه سابه له هېواده بهر ته صادر شوي دي. میوه تازه در عموم تقریبا در حدود 200 هزار تن به می اندازه، خصوصا که زیادترینش به پاکستان رفته، اما سبزی اضافه 300 هزار تن در مجموع صادر شده، خصوصا پیاز و کچالو حتی به آسیای میانه بسیار زیاد رفتن، در این بخش خوب بودن و قیمتشان هم نسبت به سال گذشته کدن خوب بودن، صادراتشان جریان داشتن و کدام مشکلی در صادراتشان وجود نداره. فعلا صادرات به شکل نرمال جریان داره، تنها در کشورهای همسایه در مسائل ترانزیتی ما مشکلات تا هنوز هم به پاکستان داریم. اخوا د کرنې د برخې یو شمېر کارپوهان وایي چې د تازه میوو او سبو د صادراتو والی د هېواد په اقتصادي وده کې اغېزمن دی، ځکه د افغانستان د وارداتو کچه تر صادراتو زیاته ده او که د هېواد د تازه میوو او سبو صادرات زیاتوالی ومومي د افغانستان د سوداګریز بیلانس د کسر ستونزه تر یوه بریده اوارېدلی شي. دې لپاره چې زموږ حاصلات ضایع نه شي، اول خدا خبره ده چې با کیفیته میوې باید موږ تولید کو، باید په صحیح ستاندرد ډول باندې هغه سمون کو، پروسس یې کو، درست هغه ټول هغه نورمونه په پام کې ونیول شي، کوم نورمونه چې د میوو دپاره په کار دي هغه باید په پام کې ونیول شي. بربره علاور دی نه باید دې ته سرطخانی یخچالونه باید جوړ شي، هلته وساتل شي. د سوداګرۍ او صنایعو خونو د چارواکو په وینا د سړو خونو او د تازه میوو او سبو د لیږد لپاره د یخچال لرونکو موټرو نشتوالی په هېواد کې د میوو او سبو د ساتلو لپاره تر ټولو لویې ستونزې بلل کیږي.
په تخار ولایت کې د ډیرو واورو د اورېدو له امله د یاد ولایت د یو شمیر ولسوالیو لارې تړل شوي دي. د تخار سیمه ییز چارواکي وایي په تیرو 8-10 ساعتونو کې په دې ولایت کې 40-60 سانتي مترو واوره اورېدلې ده. بلخوا د تخار کروندګر بیا له دې واورو هرکلی کوي. په تخار ولایت کې په تیره نږدې یوه میاشت کې د ورښتونو نه کیدو د خپلو کروندو په اړه د دغه ولایت د کروندګرو اندېښنې راپارولې وې. خو اوسمهال د واورې پرله پسې ورښت د دغه ولایت د اوسېدونکو له هرکلي سره مخ شوی دی. هغوی وایي چې اوسمهال هغه ستونزه اواره شوې چې ګواکې د واورې د نه ورېدو له امله به یې کروندې زیانمنې شي. حالا ای برفی که بارید این سال نباریدات تا هنوز این بارید فعلا در زمین ها دیگه فایده داره، خیلی فایده داره زمین ها که زمینداری شو بعد خوشوازی کنن و یکن کاری کنن چرا مرد نران میمشن مردم خوشحال است نمیم بر بارید گفتن این بار بخیر به یک نعمت خود پروردگار است که باریده این به فضل پروردگار هیچ نقص نداره برای ما این بهترین کشت و کار و انواع زراعتی ما را بهترین چیز برای ما میدهد. آخواته 40 ساعته د واوري وریدو د دغه ولایت د کرنیزو محصولاتو د زیاتوالي هیلي راټوکولی دي. ای برفی را که امروز ما داریم در وطن گفتم ایتم در حدود یک ماه آب که مورد ضرورت در مزارع هست و در سات لعلم که البته در اینجا میگیم کابیاری نمیشه آب مورد ضرورت مزارع را مطرح کرده میتونه. خداوند برکت شه بوده که در بارهای بعدی البته تکرارا چنین برفی را داشته باشیم. من گفتم میتونم که مژده خوبی میشه که برای دیاقین به سال آینده که ما آب کافی برای مزاری هم داریم و در عین حال آفات کم زراعتی و امراض کم زراعتی را در بخش میوه‌جات و تولیدات زراعتی خود میداشته باشیم. خود تخار د طبیعي پیښو پر وړاندې د چمتووالي اداره وایي چې په تیرو 8-10 ساعتونو کې له 20-30 سانتي مترو پورې واوره ورېدلې ده او تر دا مهاله له مرکز سره د دغه ولایت د ولسوالیو لارې تړلې دي. در موقعیت ولسوالي چال ما دیروز بروز ترافیک مسدود بود در اثر برفباری های شدید و به اساس هدایت مقام محترم ولایت و قراردادی که قبلا با مردم محل از طریق راست فواید آمد صورت گرفته بود دوباره بازگشایی. اکثرا از قرا و قصبات ما و مرکزی ولسوالی ها رایشان تا کنون مسدود است. با تخار ولایت که پداس حال که در واوری پر وریدو خلق خوخی خویی چه در تخار ولایت در کرنی ریاست در معلومات لامخی در تخار ولایت سباندی 500 سال نکرنی زیزمکی للمی دی او کروندگر پر دی باور دی چه در دی واوری وریدل پا در ولایت که در للم مزمکو در حاصلاتو در جاتوالی لپاره یو خف فرصت تیب. او په هلمند ولایت کې د نیالګیو د کینولو لړۍ پیل شوه. د هلمند سیمه ییز چارواکي وایي ټاکل شوې ده سږ کال په لښکرګاه کې 2000 مسمر او غیر مسمر نیالګي کینوي. د هلمند والي د دې ولایت له ټولو اوسېدونکو غواړي چې د ښار د سمسورتیا په موخه په دې ملي کمپاین کې برخه واخلي. د هلمند والي د یوه نیالګي په کینولو سره وایي دوی په پام کې لري چې په راتلونکي لمریز کال کې لښکرګاه ښار یو زرغون ښار وګرځوي. دی له خلکو غواړي چې د خپل ښار د زرغونولو لپاره د نیالګیو په کینولو کې برخه واخلي. له ټولو هیوادوالو نه هلمند والو نه دا تقاضا ده چې هر څوک په خپل کور کې په خپله منطقه کې حد اقل یو ونه غرس کړي ځکه تاسو پوهیږئ چې له لحاظه د سي یوه ونه اویا نفر ته اکسیجن ورکوي نو د ما هیله دا ده چې ټول خلک هم د صحت دپاره هم د سرسبزي دپاره حد اقل هر وګړی یو نیال خپل کور کې ماحول کې غرس کړي. اخوا د هلمند کرنې ریاست وایي چې ټاکل شوی ده سږ کال په لښکرګاه ښار کې شاوخوا 10000 میوه لرونکي او بې میوې نیالګي کینول شي. یوازې په ښار کې موږ 2000 نیالان د دغه لپاره د توزیع لپاره آماده لرو او د دې تر څنګ تقریبا د 1.5 لک په حدودو کې د کال لپاره موږ تابعه نیولې ده. سږ کال لپاره چې د کوم نیالان سیستم موجود دی هغه لږوالی په دې حساب باندې چې موږ په معین وخت کې بودیجه ترلاسه نه کړه تخصیص مو ترلاسه نه کړي. لکه څنګه چې پوهیږو نیالګي او دا یو ملي پروسه ده په دې کې به ټول شاعرانو برخه واخلي. دا یوازې ښاروالۍ دنده نه ده، پاک ښار ښکلی ښار دا د ټولو شاعرانو د سلیقې او د کلتور نمایندګي کوي. د هلمند والي اړوندو ادارو ته سپارښتنه کړې چې د دغو نیالګیو په ساتنه کې هڅې وکړي او له هلمندیانو یې غوښتي چې په دې برخه کې له مسؤولو ادارو سره همکاري وکړي. او دا هم د کابل په بازارونو کې د یو شمیر بهرنیو سره په وړاندې د افغانۍ پیر بیه. افغانۍ یو 15 پوله، یو ایرو 4 افغانۍ، یو 1 پوله.
امارات یو در همه تلس افغانه یو پینزش پیتو بول از زرینده روپه یو زرودیش افغانه زر ایرانی تو منه نول افغانه یو لس پول او زر پاکستان روپه پش پکس و ودیر شفغانه بده او دا هم سپورتی خبرونه. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله د هند له لوبډلو سره د 5 تمرینی لوبو او 15 ورځنیو تمرینونو د ترسره کېدو لپاره هند ته ولاړه. د دغو سیالیو او لنډو تمرینونو د ترسره کېدو موخه د آسیا کرکټ اتلولۍ سیالیو ته د لارې موندنې لپاره د هېواد د کرکټ ملي لوبډلې چمتو کول بلل شوي دي. د آسیا د کرکټ مقدماتي سیالۍ د فبروري میاشتې په 19 نېټه په بنګلادیش کې پیلېږي. د آسیا د کرکټ اتلولۍ مقدماتي سیالۍ د افغانستان، هانګ کانګ، اماراتو او عمان لوبډلو په ګډون په بنګلادیش کې ترسره کیږي او په پای کې اتل لوبډله د آسیا د کرکټ اتلولۍ سیالیو ته لاره پیدا کوي. د هېواد کرکټ ملي لوبغاړي په دغو سیالیو کې د اتلولۍ د خپلولو لپاره په هند کې یو لړ تمرینونه او تمریني لوبې ترسره کوي. هغه لوبډله چې ټارګټ شوې دي چې باید مونږ ماتې ورکړو او انشاءالله هغه لوبډله ته به هم ماته ورکړو. د هغې نه وروسته به ډایرکټ بیا نړیوال جام شروع کیږي، نو اتلان مو یو دوه درې میاشتې مسلسل په بیرون دي. ښه وخت ورته غواړم او خدای دې وکړي چې بریاوې د هېواد ته راوړي. افغانستان ټیم ماشاءالله ډېر ښه ځلیږي او مونږ ته په دې باندې مونږ پوره باوري یو چې په شلو ورځو کې د افغانستان ټیم ډېر بهتر ټیم دی. مونږ کولی شو ښو ښو ټیمونو ته ماتې ورکړو او انشاءالله تاسو ته امید درکوم چې مونږ ټیم ځي انشاءالله دا لوبې کولو ته نه ځي، انشاءالله ګټلو ته ځي. انشاءالله مونږ به کوشش دا کوو چې مونږ دې ځله افغانستان ته ډېرې ښې بریاوې راوړو. دا آسیا کرکټ اتلولۍ سیالۍ د فبروري میاشتې په 14 نېټه د پاکستان، هند، بنګلادیش او سریلانکا او دغه راز د هغې لوبډلې په ګډون چې په غوراوي سیالیو کې اتلولۍ خپله کړي ترسره کیږي. او د افغانستان کرکټ بورډ په یو لړ ځانګړو مراسمو کې په 2015 میلادي کال کې د کرکټ د ملي لوبډلې د بریاوو ستاینه وکړه. په دغو مراسمو کې چې په کابل کې ترسره شوه، د هند سفیر ویرات سینګ او د پاکستان د سفیر مرستیال او یو شمېر سیاسي او فرهنګي څیرو ګډون کړی و. د هېواد د کرکټ بورډ د هېواد د کرکټ د ملي لوبډلې بریاوې بیمخینی بولی او د کرکټ له ملي لوبغاړو غواړي چې په 2014 میلادي کال کې هم د پرله پسې بریاو او ویاړونو د ګټلو لپاره ارزښتناک ګامونه واخلي. او دا هم د 2015 میلادي کال د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې لپاره له بریاو ډک کال و. په دغه کال کې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې د کرکټ د نړیوالې شورا په لړلیک کې د 50 اوریزو سیالیو په برخه کې د نړۍ په کچه لسم ځای خپل کړ او د 20 اوریزو سیالیو په برخه کې یې نهم مقام وګټه. د هېواد کرکټ بورډ په یو لړ ځانګړو مراسمو کې د کرکټ د ملي لوبډلې د پاموړ بریاو ستاینه وکړه. زیمبابوی لکه تاسو بهتره معلومه دی فل ممبر ټیم دا دی هغوی خلاف یو وخت کې موږ دا په تلویزیون کې دا ټیمونه اکثر موږ دا کله کله خپلو کې پلان غوښ شارټ نو اینډ فلاور او ګرین فلاور. نن خوشبختانه افغانستان دغه میډیا تلان راضي او زیمبابوی ته ماتې ورکوي. دا د افغانستان لپاره بلکې تاریخي خبره ده. په نړۍ کې دا ریکارډ اول لومړنی ځل افغانستان کې خود یو ځل څلور ځلې کې خود. زموږ د ادارې بودیجه 1.5 میلیونه ډالر وه. $1 میلیون مونږ ته دولت راکول او $1 لک مونږ ته نړیوالې کرکټ شورا راکول. خوشبختانه د لوبغاړو په همت باندې او د ادارې په هر اړخیزو پروپوزلو باندې او په هر اړخیزو لاسته راوړنو باندې او په خپل ځان خودلو باندې چې دوی ته ښه رپورټ ورکولو باندې نړیوالې کرکټ شورا زمونږ بودیجې 3 میلیونه کړې ده په 2018 کال کې چې د تیرې ټولې بودیجې دوه برابره ده. شما مایه افتخار ملت قهرمان افغانستان هستین. هرگاهی که ما افتخارات شما را در پرده تلویزیون میبینیم واقعا که ما به کالای خود جای نمیشیم. په پاکستان کې ومه جنوري لسم او په دغه وخت کې تاسو په شارجه کې میچ درلودئ، نو ما زه په شارجه نه باندې ګرځېری فکر نو تاسو ټی میچ میکتئ. اخیرا ټیم د مذاکره را ترالی ول موین صاحب د خدای د پاره کې سبا چین دی، پاکستان دی او پاکستان او خصوصا به ول امریکا دی. دغه مسله مرته لغه ودری دلته یو ډیره مهمه مسله ده. زما لپاره ډیر د افتخار ځای دی چې زه ستاسو نمائندګي کوم.
د هیواد کرکټ بورډ وایي چې په 2015 میلادي کال کې په بهرنیو سیالیو کې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې بریاو ته په پام سره د کرکټ د نړیوالې شورا لخوا د کرکټ بورډ ته ورکړل کېدونکې بودیجه هم په کال کې 2,800,000 ډالر ته زیاته شوې ده. له همدې سپورتي خبرونو سره زموږ خبري ساعت هم پای ته رسیږي. ستاسو له پاملرنې مننه.